سلامونه سړی مې صفامکړې ل خورشید څخه د سهار د نهه بچو خبرونه ده نند ربيول الاول د لسمه د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د زوکرې لور سره برابر ده څور ل 140 خلواندي د عرب جزيره د ګډوډي ظلم او استبداد لیدونکې وحمدي د پا پام سره د 1501 ازګدسکال د ربيول الاول په دوله سم د دوشمبي پورس خدای د عبدالمطلب زوی عبد الله کورنۍ ته یو ماشوم ډالې کړ او کورنۍ پرینوم احمد کې خود دا اسلام دی سرلاري پاپينځويش کلاني خل خديجه سره واده وکړه ول څلويخ کال ورسته خدای دا حورا پغړکي په پیغمبري ما بوس کړ دا پیغمبري په درويش کلنه دوره کې پری قراني کریم هم نازل شو محمد صلی الله وسلم په ټوله نړۍ کې د اسلام د پراختیا په موخه ځبه باندي تیر شخزوي او جګړې ترسره کړې او په سو وخت کې په نړۍ کې په میلیارډونو لارویان لري د خابل جلال آباد د ویلارې په وګډو کې بهرنيز واكونو د ولېسي وګړو پر دوو موټرو غازدار مرمه کارولي او سوزولي دي د لغمان د سیمې زو چارو په وړاندې په ختیر ماخام نه وخت د قرغې ولسواري اړوند د ازي خان کچ پسمه کې ورستله غیر امن تسوچی یادو موټرو د بهرنيز واكونو د دا درېدو امر تپاملرنه و نه کړه د سرچني په وړاندې په پا خې کې دوه ټنه ټپنسو دي خو لا بل لورياني شاهدان به وایي چې بهرنيز واكونو څلور موټر سوزولي او کې ديسي مرکشوب له هم ولري د ولهوري د پکتیا د زازياري بولسوالي قومي مرشانواييک حکومت د ولسي وګړو د مرکووب لمخونه نيسي بده پایلې بولري دوی تیر ورځ وی راتولې دني پر محل ویل چې افغانو به نه زوکنو د تیر یک شنبه پا پر ورځ د پکتیا په زازياري بولسوالي کې پر ولسي وګړو هوایي بریټ کړي و چې دوی کورنيش پکغړی وژلي و د پداسال کې د چی تیر ماخم هم د کابل جلال آباد د لوی لارې په اوګدو کې به نه زوکنو د ولسي وګړو پر موټر او غازدار مرمهي کوي او سوزوي دي پخا بلکی او مسله کې غل د امنیتي ځواکونه لوري ونیولسو کورنی چار وزارت وایي د کاس چی نسوم نسیم نوميږي او په سپي مشهور دی د کابل خار د 133 حوزي په شاو خاسمو کې د غلاو لرنیونی او چپاولګري په څو پیخو کې لاستر لوت د سرچینه د معلومات پر بنسټ د پولیسو تر څار لاندې وو او تیر ورس د پولیسو په اوپراتيفي عملیاتو کې نیولسوي دي د افغانانستان د کرکټ ملي لوبډله په دوړخیزه سيرياس کې نن په خپل ډول ومنړیواله 500 ریزه لوبکه د ويست انډیز د ملي لوبډلې په وړاندې د لوبیدہ ګټغوزی د لوبیدہ افغانانستان په قربتوب د هند په لکنو خار کې تر سره کیږي چې په لمړۍ لوبکه افغانانستان د وو ویکټو په توپیر سره ماته خوړلیدل د دوی ورلډ چیلدي وروس ته د دوړ لوبډلو ترمن درې نړیواله شلوریزي او یو وټیس لوبهم تر سره شي او دا ناتولوي منشي له طالبانو غوړي چې له افغان حکومت سره مخامخ خبرې تر سره کړی یان سٹولتنبرګوي طالبان با هیڅ کله د جګړې په ډګر کې برېلې نسي او خو دا چې لزان سره نرمښت خو یو د سولي له بهیر سره وزای سي خغلین سوې په افغانستان کې د داعش دا پوړاندې په مبارزه کې کټ لیدلوري شتون لري د ناتولوي منشي د پنځم به پوراست د المان پلازمې نه برلین ته ولاړ او د یاطې واټ له لمړۍ وزیرې انګلامر کل سره یې د کاته و کړ نوموري په د لیدنه کې د دا افغانستان د امنیتي وضعیت اړه خبر کړي د ناتو لومونشي افغانستان کې د ناتو د عملیاتو په محال د آلمان له مرستو کورودانه کړي او ویلي شي په افغانستان کې د داعش علیه سراده مبارزه پړه ګټلې د لورشتونډري the challenge is that when we speak about international that's a specific thing that the people are doing that they are agreeing that the two things are not the same thing that they are often doing that they are putting their own machines in the country of Afghanistan that is not connected to it then the big warlord of the four tribes that the Islam Khan has been doing for a long time that it is being done for a long time and NATO has been doing that it is a security promise for the country افغانستان کې د ناټو شتون یوازې د افغان سړفیرو د سلام مشورې او روزنې لپاره دی څو دوی وکولې چې د ترګر پوړاندې خپلواک مبرزه وکړي نو موړې زل بیا پر طالبانو غا کوي چې د سولي له بهیر سره د یو ځانشي طالبان بيد پوسې چې د جګړې لاري نش کولی بريالي سی او باید دوی د پیغوم په منلو سره خپل ځان څرګند تعامل او نرمښت منلو هیڅ وخی او د سولي خبرو ته تیار سي د ناتو لوی منشي په 10 سال کې طالبان د سولې خبرو ته حساسوي چې تاکلشيوي په نګ دې راتونکو کې به جنگ د بینول افغاني خبرو کوربوي دا اور دې مالو روسي خبرو نړۍ تربیه د الله په نام